السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د امیر سالار صاحب نوې غزل ټول مسافرو ته ډالۍ. امیر سالار صاحب وایي چې مودې دې تېرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه، د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه. مودې دې تېرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه، د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه. دلته چې مړ شي سړی بیا په تلاجه کې پروت وي، دلته چې مړ شي سړی بیا په تلاجه کې پروت وي. ما اورېدلې ده د ډېرو دا قیصه جانانه، ستا ګل بدن د دومره سختو سره نه دی بلد، ستا ګل بدن د دومره سختو سره نه دی بلد. د بل وطن مستوري ډېره وي درانه جانانه، د مرګ او ژوند هډو څه پته په جهان نه لګي، د مرګ او ژوند هډو څه پته په جهان نه لګي. نور چې ایثار نشي ونه کړي یوه شپه جانانه، بچی دې هره شپه یاده چې پلار به کله راځي، بچی دې هره شپه یاده چې پلار به کله راځي. ماشومه لور دې په چل ول کموده جانانه، بچی دې هره شپه یاده چې پلار به کله راځي. ماشومه لور دې په چل ول کموده جانانه، زما بې وسه مسافره مونږ به هیڅ نه غواړو، زما بې وسه مسافره مونږ به هیڅ نه غواړو. مونږ به ډاډه یو خو چې ته یې راسره جانانه. دا جي دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي، دا جي دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي. مور دې یادی درپسې ډېره وي خفه جانانه، دا جي دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي. مور دې یادی درپسې ډېره وي خفه جانانه. امیر سالار به چې بیا روغ کلي ته راشي که نه، امیر سالار به چې بیا روغ کلي ته راشي که نه، دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه و، دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه، دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه، دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه.